السلام علیکم ګران کتون کو زیم سمادان جم او تاسو ګورئ پروگرام زماوتن اګران کتون کو نن د سیدو شریف کم چی د سواد دار حلافه یادی پاکی یو کلی دی اخون بابا دا کلی تمن راغلی او دا کلی دا روډ چې کم مسله دا ډیر وخت نه دا مسله روانه ده دی وخت کې موږ سره د علاقې سوسیدون کې هم موجود دی دوی دا وینا ده چې دی روډ ته پس د حکیم صاحب کم چی زمنګ ایم پی دی د پی کے 5 هغه دی لپاره پړن ورکړی دی خو محکمه سین ډبلیو چې کم دا وی دا وینا ده او یو چې موږ ته د پړن نه ملاو شو موږ سره پړن دی نشته دوی هم پښتنه کو چې دی روډ نه تاسو سره مشکلات دي تدیر موږ ته ډېر زیات مشکلات دي روزانه زموږ ټایرونه پنچر کیږي رشکی پکې دا دغه ماتیږي دا سپرنګان او ډېر غټ مصیبت اخته یو کنه خو خدای دې مهربان کړي دا روډ جوړ شي خو دوه پیرې په خاوره واچول نن کې سبای کې نه د شپږ میاشتې پکې وته او تر اوسه پورې هیڅ پته ونه لګی ډېر مانه ګران کتونکو کو تاسو ته زه ما چې کم ځای کې چې کم خلک اوسېږي دا خلکو د پاره د هغې د مقدار کار کېږي دلته که تاسو وګورئ زموږ په شا باندې کوټې دي او زیاتره هغه ښه سوسایټي والا خلک دلته کې پاتې کېږي موږ سره بل زموږ یو روډ موجود دی تاسو به دې په حواله سره څه وایئ السلام علیکم دا جی د دې روډ خو کافي وښو شو په مخه دا ګاډي چې پکې خېږي کوڅېږي دا سپیرنګان ماتی او لاندې نو ته دا غټ غټ ګټان نادانګي او ټیرونه خراب شو سره په مخه دا غوبل جوړلې او په مخه دا خلک وایي چې یاره پڼ ملاو شوی دی او کار نه کېږي دا خاورې پرې وراچي په دونه دونه ګټانو کې دونه خو په ګبنجبه کې هم نه وي لکه دلته کې چې دا کم حل شروع دی دا ګاډي په مخه خېږي او کوزېږي او خرابېږي مخکې چې کومه دا روړی پرې نه واچولې دې نه مخکې روډ څنګه موجوده حالات کې هغه تلاخه وو لکه دایره ته خالصه خوړې ته جوړ کړو غړې ته جوړ کړو لکه ګاډي چې په خېږي کوزېږي ډېر وي انتهایي تکلیف دی غوښتنه به څه کوئ نو بس غوښتنه دا ده چې اداره ته زر تر زره جوړ کړی شي نو ډېر ښه به وشي ډیره معنا اګرن کتونکو د دې ځای چې کوم اوسیدونکي تاسو دا غوي خبرې ترې واورېدلې چې دینه مخکې کوم روډ په هغه روډ چونکې خو د دې نه دا وټ روړی پې نه و اچولې نو هغه وخت کې دا روډ لکه ګاډو پې څه خرابتیا پکې نه راتلله خو نن سبا پې دوی کار شروع کړی دی او دغه سخت هم دوی دې لپاره برداشت کوي چې په دې به روډ تیار شي خو دغه روډ د جوړېدو نوم نالي په دې اکله باندې موږ د محکمه سین ډبلیو چې کله خبره وکړه نو هغوی د خپل موقف نه انکار وکړو خدای راته ووي په موبایل باندې چې موږ د دې لپاره موږ سره پنډ شته نو چې څنګه پنډ راشي په دې کار شروع کړی شو نو دوی د اعلی چارواکو نه د وزیر اعلی محمود خان نه د وفاقي وزیر مراد سین نه کوم چې د سواد اوسیدونکو د غوښتنې دا مطالبه کړی دا چې پوری توګه دې زم په ایرور باندې اکشن والی او ضرور دې زر ته زر جوړ کړی شي تر اذن کې بل پروګرام پوری د کیمرامین نجب خان سره سمادن جون لیزات راکې په لوی الله مسپارم د الله پامان